د تاجکستان په پلازمینه دوشنبه ښار کې د شنبې په ورځ د سیکا پنځمه ناسته جوړه او د هیواد اجرایي رئیس عبدالله په کې ګډون او خبرې وکړې. عبدالله د سیکا په ناسته کې د ترهګرو د خوندي ځلو په له منځه وړلو ټینګار کړی او وایي چې لږ اسانتیاو باید بې برخې شي. هغه دغه راز ویلي چې د ترهګرۍ پر وړاندې مبارزه د یو هیواد کار نه دی، باید پر وړاندې ګډه سیمه ییزه مبارزه ترسره شي. به رغم دستاوردهای مشترک، دست یافتن به امنیت و رفاه در منطقه تنها از راه همکاری های نزدیک منطقه ای ممکن است. ما باید به چالش فقر، رشد افزاینده جمعیت، تغییر اقلیم، فساد و درگیری های مسلحانه، افراطی‌گری خشونت آمیز، قاچاق مواد مخدر، قاچاق سلاح و تهدید راسفکنی به صورت اساسی و جدی رسیدگی نماییم. نموړي د غراز ویلي چې امنیت ثبات حسین ته رسیدل سیمې زی همکاري او همغږي پرته ناشونې کار دی. عبدالله د غراز په سیمه کې د تاوتریخوالي د مخدره توکو قاچاق وسلوالو بریدونو او غاښونو په اړه هم خبرداري وړاندې کړل او په دې اړه د مخنیوي لپاره د ګډې مبارزې وړاندیز وکړ. تهدیدهای ناشی از اعمال دهشت افغانانه هنوز یکی از چالش‌های عمده فراراه کشورهای ما و منطقه است. وضعیت بحرانی امنیت چالش های جدی را فراراه توسعه و همکاری اقتصادی ایجاد کرده است. اجرای رئیس عبدالله دا هم سرګند کړه چې افغانستان د سولې تګ دی او سولې ته د رسیدو لپاره نه یوازې هر اړخیزې هڅې ترسره کوي، بلکې په دې اړه د سیمې هیوادونه هڅې هم ګټورې بولي. افغانستان تشنه صلح است و برای دست یافتن به صلح تلاش می کند. ما صلح می خواهیم و اهمیت صلح را نه تنها برای کشور خود بلکه برای منطقه و فراتر از آن درک می کنیم. جا دارد از همکاری همه کشورهایی که در این راستا ابتکاراتی را روی دست گرفتن ابراز تشکر و قدردانی نماییم. عبدالله د آسیایي تعامل او اعتماد جوړونې په پنځمه ناسته کې د ګډون لپاره د جمعې په ورځ د تاجکستان پلازمېنې دوشنبې ته رسېدلی او د یادې ناستې په څنډو کې د آسیایي هېوادونو له یو شمېر مشرانو سره هم ولیدل. دغه بنسټ په 1992 کال د سیمې ییز ثبات او امنیت خوندي کولو په موخه د قزاقستان د ولس مشر نور سلطان نظربایو په وړاندې طرحه او په 1996 کال رسمن جوړ شو. سیکه دمګړۍ دوه ژغړي لري: افغانستان، ایران، پاکستان، قزاقستان، جنوبي کوریا، چین، روسیا، هند، فلسطین، مغولستان، قرغیزستان، ازبکستان، تاجکستان، آذربایجان او تایلند هم غړي هیوادونه دي.